الیکشن دور دا ار سڑے چولے پہ چولے گر جی اور واڑی پل درنا دے بس پکے آئی امور تاستا حقیقت یو شیخ ایو چاگا تاسو پلا پینزکا لطیر کو وڑنے مشومان نے چا موقع تو آگا موقع تو چا چلور کالا پہیرانو پہیرا کی تیر کرو دیسی لیڈر مخواق دا چکل ہے جوڑ کی کہ جوڑ نکی بے ایران کے ایران کے ناس بھی چلور کالا بیدا تا پوستا کی جتا اس تا چا تکلیف تا اتاسو دی دکندارانو دی تا جوزاتو دی روڑو دی ٹنگو دی بزرونو دی ڈسپرنورو دی سیزیدنو بے چوک تا پوست بلوی کا نوی پہ ما اقوار کی مو موجود ہو ہمو تا کچو کر غلی ہمی مسئلہ کروی کنی در غلی پہ ہمون نا خبری ہو وہ کم از کم کوار تا خود دبار نہیں ہو پر تکنا بے آغا چت کا سالو چا نئے پاکستانی جوڑا ہو نئے پاکستانی جوڑا ہو پا شمال اڑ کی زوانان اڑ کی زان سر پینزکا لہو گر زو ہو پا دے اسرے منے تتا اس تخف سیدو نا در کہو نن آغا سیدو نا چیشو آ سیٹو نہ لاڑو مطلب یو سے بن سے خلق تلا لاڑو 2.5 لاکھ روپے بھی نہیں تھے مصطفی بچار اس تک پہلا مخارا پوری چلے نری پوری سوچ گئی مول بتار تے پکوان کے موجود ہو او کا چا متا تیری فون کرے وی یار غلے وی مو مو سرا اٹھا وی کنے وی مو نے نہ جس پک کرے دا کمو خبر نہ ہو کمو خبر نہ ہو نورا خو چا د پتا نه نه پتا نه یی خو ګیلان د پکار بل نه مو یو کاندیدیر دا څنګه چې تا خای اور شپاوی اول لاړو بنیګارا کې پروت وو ته ما ته ټیکټ راکی چوری نه ریجکټ شو به نو شریف ته پروت وو اور نه ریجکټ شو نظر نه لګیدو مولانو ته لاړو نو خدای بنده مولان خوخه خلق دی خدا نه یو ہاں مودی دین ستنی دی کو تا پاس ہو تا پوس کتا کام نہ تا پوس کرے ہو تو کوم ری چک کو تو کوم ماتا ریز کی پنج پنج جل سے کئی تو کوم ری چک کو پم دی وجہ بنی تا منا سلاو کر نہ تا پوس کو خپل اقتدار پر خاطر در مستر کے پٹی شوی مستقبل نہ خپل پتا ملا گوی سڑے سڑے وی کو بھی کو بھی تا سو کو بھی پسی دڑے موئے لگ سوچو کئی دا اور تے کی فضل شہر دا دا ډېر قیمتي او دا امانت تا دا د دې سړي طبیعت کې چې کم از کم چې تاسو په نظیر باندې خفکاری چې هر څه سړي وځرا کو لاوا دا کمو تا نه رچی کمو لاړ شو مو خبره باوري دوه ورځې تو کې راته او تختي چې کې راته او تختي چې لندن ته او تختي چې په کې په کومه وته نه وتی په دا پالیسي دې روانې دي په دې ګربي کې او دوه رګن تعداد کې ځوانان او مشومان دا تاسو راغون شوې تاسو ډېره مهرباني ډېره شکریا د مشرانو یو خپل رول دا د ځوانانو خپل رول دا په الیکشن کې د مشومانو یو خپل رول دا اما څه کله الیکشنو الیکشن مې څه کله وګټل مو کوي وخت زرا له دې کړی و نو ما غاړې کور نو وګستور ما ته لاس راکوي څو درېګا څو درې نه هغه کوت کې دوره مشوم زم صدا خو به خدا څنګه په خبرو نه پویډو نو ماتی صدا ور کې وګورم ما څه کړه ور کې وګورم ماتی صدا کټ کې جوړې دو تا نه ما خسته صدا ته وټ ور کا نو ما را دا فرشتي دي خو بار کې مو دي اکلی مشران او ځوانانو او د مشومان شکریا ده که کچو کې د مشومان رول نشته خو مشومان په کې غټ رول ده ز خپل ځان حوالی سره زه تاسو ته خبر کوم سو کوهات کې ټولو نه غټ میگا پروجیکټ د ځوانان نت استعمالي وي ګوري چې خوشالګړ پل ما جوړ کړلو د څلور عرب منصوبه لا مانا مخ کې ډیره مې نه ګان تر شوی هغه ته صرف تاسو دا وی ته پوسټ نه وکړي چې تا یار د یو عرب یا د دو عرب منصوبه ماته وخی اوس خوشالګړ پول خلک دی یار د فائدہ څه ده دې فائدہ دا نه تاسو ته پته لري چې مو خراس کا چینی تورې چای د پنجاب نه رچی او کچیر دا پول ورځي مو په پنجاب سره رابطہ ختمه وي نو کیدے شي تو کوټ کې کې تم راغلې وې زکه څه دا وړو د کان پینه درې مو پنجاب نه رچی خو دا پول باندې ما زور زکه لګولې و چې کدا پول ورځي دې کیدے شي دې مو د ټرانسفورمر او د غلې نه رشي ور سره به دې ولګو دې هغه په پراک وې چې له غونه کوټ کې دې وړو مسله راشي ګوره هر سړې دړې منډي وې چې را دا وړو چې تنه یاو خو ما دې الله په مې یو کوټ نه دې د پول سره ما کوټ انګو کرکم بچکړې دا ولې چلو ورو ورو به منصوبه را کولم کولم چیلنج سیاسي خلکو ته ورکوم
کچا هغه افتخار گورنر دا کغه گیلانی او کغه مفتی ابرار او یا شریار دو پنځه پنځه کال دورونه تر کړی دي ما ته دې منصوبه وکړي کو پر ریکارډ به خي ثبوت سره به خي او کنا سے په فیس بک کو نه چې دامه کړی او دامه کړی او چټه چنوي نو به لا خبر دي متاب مولین عمر رسی متاب غیر شفیر دنیا خلق رسی خو مو خپل استر کې پوښوي کنا پټونا وړولی بسطو د اجرا دا د مخفل کور دا کمو د زه اوټ ویر کو مت به ثابت خکاری ته مخفل زه کې اوټ واچو ول سبب د مو کار پکې وځي جنگلو کې د برج متحد جنگل خیل یو کمیټه جوړ کړی و هغه ډیر سوچ سمج سره په کور په کور وګرځي دی یو کسې واخستو هر کې علمان دی مفتین دی مولیان دی سیاسی خلق دی او دی اری پلټی دی اری پلټی مطلب دا دی مولانو پلٹی ہم دی دی این پی والان دی ورکی دی نون والان دی ورکی لکا مولانا زیشان شوار بنتری والا دو اٹونو پلٹی ہونے اجازت خستے دا سو وڑو اٹونو کی با مخ پل کری وار سا پٹو آگا ٹیم دی مانا مانا ورہ وطی مو با وڑو اٹونو کی پل کری وار سا پٹو چاہا دی مدی کری ار چوکی ور ار قوم نوی دی اگو دیر سوچ مجید تا کچا برا دتا ہو باجد تا ہو ویلی چیخن نما چلی دا پشتانی لگوالی وی اغو کا کمزور ہے او کارچو بغت ہے سوچو چا کلے ور سر ایلاڑا اغا سر بزن ادر دے امو دی کری غیرت و امو دی کری پختو مو با ماجی سر ادر دے وی چا کلا دو مطلعہ چا دا برای جی آخری جلسہ را اوختا او پی اس روڈ بانی نو مو خو پاکی موجودا نو خلق پاکی دیرو وی اغو یارا تا سلاس مچت کی دی ماجی پاک کی تو چا بو مچت کرے نوی یا بیو کس دی مچت کرے وی وادا خبر نو چا غبت سڑے دا یا د دې کلی نه دا او صرف دا چې تیری نشته ما نه په هر څه کې خوي خو تیری نشته صرف ځنګلو کې مطلب دا چې ځنګلو کې خبره ده بارې اوټ نشته کنویس نشته نور خبر دې نشته دي لکه هغه کمزور روانو بونه به بل سړی وته تو بار کوم خلک ولاړ دي دوه کې یو کینډیډیټ بونه دي ماجد په نامې سره به وته نو کلی دا سلا وکړه ټولو لاس وی چت کړو بس ٹھیک دا دل شاہ ولاڈ دا اگر بار اوٹتا دا پورا کی بیاسی کیشتا اینے کیشتا وہ تو تحرین کری دا مطلب دا سدمو الدا سپورٹ کو بل چاہ داخلہ نوا نو دی من اگر مطلب متفق فیصلہ اکرا سبائے جلسہ دا وہ جلسوں کے طول دعوت تو رسول وچت کو ہر قوم وچت کو چہرہ یوا جلسہ بما سرکی بل بل بما سرکی اگر تیارہ طول بدر چلو جلسے کو صدا خلق خبر شی دل خلق خبر نہ دی